بعد غريب وخري دهر غريب غمغور يبر يا عليا بعد شاي خب أخوي باندي ملنجي عجيب غندي انصور يبر يا عليا دا حلقہ پی کے 48 آزاد امیدوار سیاسی خودکش بمبار محمد خطاب بادشاہ خپل انتخابی مهم پائل کړی دی او گنشمیر مشرانو ځوانانو د تحریک انصاف تنظیمی عہدیدارانو داغوی د قیادت د حمایت اعلان کړی دی په دغه اړه 13 ورځ په پیپل کې د حلقے د لوی جرګې اجلاس رابلل شوی و چې پکې د تحریک انصاف گنشمیر ناراض کارکنان شریک او شامل وو د پی کے 48 د ټکټ امیدوار سمر خان عثمان خیل د یونین کونسل بابو زید تحریک انصاف صدر حاجی فضل مجید یونین کونسل ڈیرے صدر حمدللہ خان سردار علی سید نبی جمیل خان او نور یو درزن کارکنان او غونډه تا د وینا په محل د محمد خطاب بادشاہ د حمایت اعلان وکړو او په محمد عاطف خانی تور لګو چې غوی د پی کے 48 د کارکنانو سره په هر حوالہ ظلم او زیاتی کړی دی که د وزیر اعلی دوره وا او که د ټکټ معاملہ عاطف خان د تعصب او بدنیتی په بنیاد فیصلې کړی دی او موږ به د دغه بے انصافی خلاف د خطاب بادشاہ آواز جوړی گو آزاد امیدوار محمد خطاب بادشاہ په دغه حمایت د حلقے د کارکنانو شکریہ ادا کرا وی ویل چې غوی د دویشتو کالونو د تحریک انصاف او عمران خان د ویژن پروموټ کولو په عمل کې شریک دی خو یو ډیکټیټر د غوی کیریر او خدمات د خپل لاندې کړل او د میرټ او انصاف قتل یې وکړو او مونږ یې په بغاوت مجبور کړو د حق او انصاف دا جنگ به مونږ منطقي انجام ته رسوو او هر سیاسي پرغون لبا ماتې ورکو غوی زیاته کړه باقی لکه مونږ د عمران خان سپایان دا د عمران خان پارټي دا مونږ د عمران خان ملګري دا تفخانی مونږ نه منو نو مونږ اوس وایو چې مونږ دغه عاطف خان ته یو میسج ورکو او دا خپل ورور ان شاء الله دی به د آزاد نه کامیاب وکړي خیری تاسو خو ملګري یې کنه عاطف خان چې کوم دی نه وزیر اعلی چې راتلو هغې نه دوه ورځې مخکې هغه د وزیر اعلی هغه پروګرام کینسل کړی و بے داغے نرستو دی پی کے 48 تے وش پکر روپے را ولے گلے اگم چ مونگ انجینئر را وستو پخپل الگو کے مو گرزو وی بھائی اگا چ کم دے نہ پیسے بیا واپس وی دا بادشاہ سے دا پارا زیو دیر ادنا غریب سڑے ما دا خپل وقت مناسب اسونا تاوان بم کوم منڈا بم ووم دا سڑی پخپو بم پریوزم درولے دے او دا حمایت نو کو نو لہذا دا دم مون پر زور حمایت کو او دا به دوی ته خیو چې آیا دا عثمان خیل چې کله راغونډ شي نو آیا دوی د خپلې خبرې څومره له هغې پاس ساتي او د هغه ملګرتیا تر کوم حده پورې کوي په پی کے 48 کې ځکه چې د غرونو په دې علاقه کې پی ټی آی ژوندی چا ساتلی ده بادشاہ صاحب پوره کېږي او بچا په بادشاہ صاحب باندې پمردان کې باندې دې اتب نن درځو پاسو ته خېل دغه نن درځو شي الله وکړي دا به تخيو هغه وې چې سما بيزتي کې کی ستا په سم بيزتي کې دا هو پټي آی دا او دا هوستا حلقه ده تر پټي آی مشر ته له خپل باندې بهر پکارو نو تا دا پکارو چې ته لاړې او عمران خان ته کې نه تاسو مخول په دې چې دا زما بيزتي ده او دا چې کوم نو پیګر ته لسته باندې زی زمره چې کوم د وایلیشن شوی اخر منڈی دا مطلب حکم منم دا کو کہ دین جوا زدا عمران خان سے پئی سگ شوم بیا چستا دوی جو دریش کا لگا محنت تے پشا کو او یو 75 راغلے سڑے چچا وائلیشن کڑیو چاچے دی پاٹے 2013 کی بہتی کی کڑیو چاچے دی کینڈیڈیٹ نے شکست ور کڑے ہو وہ شکست کی پورا مرستا کڑے ہو ہاں آگلے تر دی او گھر ٹکٹ ور کئی بادشاہی خوب خوی باندھی ملنگی
عجیب غند انصور بریالیا د شملو او د چرګو د کلی خانا د نذیر د سترګو تور بریالیا